اس دہشت گردانہ حملے کی منصوبہ بندی کو 4 حصوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے۔ سب سے پہلے افغانستان کے اندر منصوبہ بندی اور دہشت گردوں کی ٹریننگ، دوسرے نمبر پہ 4 افغانی دہشت گرد گروہوں کو افغانستان سے کراچی پاکستان تک پہنچانا، تیسرے نمبر پہ کراچی سہولت کار گروپ کو چلانے کے لیے افغانستان سے پش پناہی اور آخری مراحل تک ان کو افغانستان سے انسٹرکشنز دینا، اور پھر آخر میں دہشت گردوں کو اسلحہ، ایمونیشن اور خودکش جیکٹس کی فراہمی ہے۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ KTC دہشت گردانہ حملے میں 4 دہشت گرد ملوث تھے، جن میں جانان جو کہ خودکش بمبار تھا اور وہ افغانستان کے صوبے فرا کا رہائشی تھا، دوسرا بلال اور فادی، یہ آپ کو پیچھے بیک گراؤنڈ میں نظر بھی آ رہا ہوگا، سیکنڈ نمبر پہ بلال اور فادی جو کہ باجوڑ میں پیدا ہوا اور بعد میں افغانستان کے صوبہ قندھار میں جا کے سیٹل ہو گیا، تیسرا عمر فاروق جو کہ مارا گیا اسی کارروائی کے دوران، افغانستان کے صوبے کنڑ کا رہائشی تھا، اور چوتھا عثمان ولد شیر محمد جو کہ زخمی حالت میں زندہ گرفتار ہوا دہشت گرد، وہ صوبہ ننگرہار سے اس کا تعلق تھا اور اب اس وقت مقامی اسپتال میں زیر علاج ہے۔ حملے کی تمام منصوبہ بندی افغانستان کی سرزمین پر کی گئی۔ حملے کی منصوبہ بندی کرنے والوں میں خارجی نور ولی جو کہ بھارتی پراکسی فتنۃ الخوارج تحریک طالبان پاکستان کا سربراہ ہے، شامل تھا اس کے اندر۔ اس کے علاوہ خارجی شیر علی عرف مخلص یار، خارجی سعید شاہ جو کہ بھارتی پراکسی فتنۃ الخوارج تحریک طالبان پاکستان کے شورا کا ممبر ہے۔ ان منصوبہ بندوں نے تمام معلومات خارجی بصیر عرف احرار ملا جو کہ بھارتی پراکسی جماعت الاحرار کا اجتہادی امیر ہے کو مہیا کی۔ خارجی نور ولی اور خارجی مخلص یار اور خارجی شہید شاہ نے جو کراچی اس حملے کا ماسٹر مائنڈ تھا، قاری بشیر عرف قاری حبیب کو پاکستان سے افغانستان بلوایا اور کراچی میں دہشت گردانہ حملے کی ذمہ داری سونپی۔ قاری بشیر جو کراچی میں اس حملے کا ماسٹر مائنڈ تھا، اس کو رینجرز نے حملے کے بعد ایک کارروائی کے دوران گرفتار کر لیا۔ اس نے اپنی انویسٹیگیشن اور انٹیروگیشن کے دوران بتایا کہ افغانستان سے فتنۃ الخوارج کی قیادت نے اس کو کس طرح حملے کی ہدایت دی۔ اس کا ایک ویڈیو کلپ ہے، وہ ابھی ہم آپ کو ڈسپلے کرتے ہیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ اس کو کس طرح سے۔ محمد بشیر عرف قاری حبیب ہے، پہلے میں PPA میں شامل ہوا تھا، بعد میں نے PPP میں شمولیت اختیار کی۔ 10 سے 12 مرتبہ افغانستان جا چکا ہوں۔ 2025 میں واپس کراچی آیا۔ 2024 میں ٹانگ چلا گیا۔ PPP کی کمانڈر رنجیت سے میری ملاقات ہوئی۔ انہوں نے مجھے افغانستان کے لیے کہا کہ آپ افغانستان چلے جاؤ۔ میں افغانستان گیا اور افغانستان میں سعید شاہ سے ملاقات کی۔ میں نے سعید شاہ سے جب میری ملاقات ہوئی تو سعید شاہ نے مجھے نور ولی محسود سے ملایا اور اس کے ساتھ مخلص یار بھی تھے، دونوں سے ملایا۔ وہاں پر ہم نے بات چیت کی۔ انہوں نے مجھے کراچی میں پولیس، آرمی، رینجر فوج کی خلاف کارروائی کے لیے ٹاسک بھی دیا۔ آپ نے دیکھا کہ کس طرح انڈین پراکسی فتنۃ الخوارج تحریک طالبان پاکستان اور جماعت الاحرار کی خارجہ قیادت نے افغانستان کے اندر سے دہشت گردانہ حملے کی مکمل تشکیل اور منصوبہ بندی کی اور خارجی بشیر کو ہدایتیں جاری کریں۔ اب میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس تشکیل کا چناؤ اور ان کی تربیت کہاں پہ ہوئی۔ افغانستان میں KTC کیمپ پر حملے کے لیے دہشت گردوں کا چناؤ کیا گیا، پھر انہیں افغانستان کی سرزمین پر ہی تربیت دی گئی۔ دہشت گرد عثمان جو کہ افغانستان کے صوبے ننگرہار سے تعلق رکھتا ہے، جس کو رینجرز نے آپریشن کے بعد زخمی حالت میں گرفتار کیا، اس نے انکشاف کیا کہ ان کو افغانستان کے مختلف ٹریننگ کیمپس میں تربیت دینے کے بعد رینجرز کیمپ پر دہشت گردانہ حملے کے لیے پاکستان میں بھیجا گیا۔ یہ دہشت گرد عثمان کا ایک ویڈیو کلپ جو آپ لوگوں نے پہلے بھی دیکھا ہوا ہے، آپ کو ذرا
جانان نومېدو یو چې دی عمر فاروق نومېدو عبدالهادي هغه یو تصویر راوښود مشر جانان چې هغه یو بند ورجو هغه عمر فاروق دننه جنګ او بیا ما نه جدا شوه موږ د هغو ورځې کې دی عبدالهادي دلته بلد دی پاکستان د باجوړو هغه تعمیر غوندې و هغه کې نور خلک مزدوران او دا شي نه په ځان دي اطاقونه عبدالهادي راوړی و وزیرستان ما ته کلاشینکوف کړه موږ چې دی هغې چې څه بس موږ ته یې خالي جیکټې راوړو مزي پکې څرې کوو نو بیا موږ دلته برابر کړو بارود پکې وو موږ دلته تربیې ته راکړه څوک چې دلته راځي دا ټول نفس دلته چې دی موږ د افغانستان دا څه کړي وو عبدالهادي دلته بلد وو مخکې هم راغلی یو ځای موږ سره موږ ته یې ویل وو دا رنجر والا ما پېژندم نه ما ته ویل فوج والا دی او بیا چې دی چې دلته راغلی نو بیا دلته چې دا مبارک شو ما ته ویل دا رنجر والا دی اول پکې موږ ته ویل چې دا اوس ټول دا دلته موږ جهاد لپاره دی. आपने देखा در حقیقت میں خارجی مولوی طاہر جو کہ انڈین پراکسی فتنۃ الخوارج تحریک طالبان پاکستان کا ایک اہم رکن ہے، اس نے دہشت گرد عثمان کو جامعہ صدیقیہ کنڑ افغانستان سے منتخب کیا. پھر خارجی مولوی طاہر دہشت گرد کو خارجی قاری عبدالمنان جس کا تعلق اگین انڈین پراکسی جماعت الاحرار سے ہے اس کے حوالے کیا. پھر کراچی بھیجنے سے پہلے دہشت گرد عثمان اور باقی دیگر 3 دہشت گردوں کو افغانستان کنڈر ننگرہار کے 2 مختلف تربیتی کیمپوں میں تربیت دی گئی. یہ آپ کو عثمان کی زبانی سنواتے ہیں. ذرا زمان عثمان علی د افغانستان ننګرهار ولایت د کامې ولسوالۍ د کل باجوړو کلي اوسېدونکی یم. پلار نوم مې وختیار شوی دی او ما په 2000 او تقریبا 2023 کال کې ما مدرسه شروع کړه. په مدرسه کې چې دی مونږ هلته د ملا طاهر په نوم باندې زموږ استاد و او هغې مونږ ته دعوت راکولو د پاکستاني طالبانو طرف ته زموږ ذهنیت جوړ کړو او تقریبا چې 2024 دا اوس څه کال چې دی مونږ ته دومره دعوت راکړه چې زموږ ذهنیت زموږ عمل دې طرف ته واړوو. بیا هغې مونږ چې دی د عبدالمنان په نوم باندې کس و چې ملا و هغه چې دی د ملا طاهر سره انډیوال دوست و مونږ هغې سره ملا وکړو. هغې سره چې مونږ ملا وشو نو هغې مونږ ته ویلې هغې مونږ بوتلو لالپورې ته. لالپوره کې چې دی مونږ ته ټرېننګ کوم ځای و هغې ځای ته چې بوتلو هغه ځای کې مونږ ته ټرېننګ راکړه. 8 ورځې ټرېننګ یې راکړه صرف ورزش و او اسلحې خلاصول بندولو. بیا د هغې نه بعد کې مونږ 8 ورځې بعد مونږ رخصت کړو. هغه 8 ورځو کې چې دی مونږ سره عمر فاروق جانان په نوم باندې کس او هغه عبدالهادي په نوم باندې کس دا مونږ سره ما سره هلته ملاو شو. هلته مونږ 8 کسان وو. بیا د هغې چې مونږ چې کله ټرېننګ پوره شو نو مونږ یې واپس کړو چې زید پورون ته لاړ شي. نو زه واپس کور ته لاړم. هلته بیا ما مدرسه واپس شروع کړه. نو د غټ اختر چې راورسېدو د غټ اختر نه یوه ورځ مخکې ما چې رابطه وکړه د هغې ما ته وویل چې یاره عبدالمنان دی راسره. هغې ما ته وویل چې ټرېننګ شروع دی او راشه. نو چې کله ورغلم د کونړ ولایت شالیز چې کوم ځای دی یو کلی دی هغې ځای ته لاړم. نو په هغې ځای کې چې دی ټرېننګ شروع شالیز ته زه بوتلم او ځای ته غره غاړې ته چې د غره مابین کې ساحه وه. هغې شالۍ مرکز کې مونږ 14 ورځې ټرېننګ وکړو او د ټرېننګ نه بعد چې ټرېننګ هم وکړو هلته زموږ استاد چې دی د عبدالمنان ملا چې و دا پخپله زموږ هلته ټرېننګ استاد دې مونږ ته ټرېننګ راته وکړو. په دې ټرېننګ کې مونږ سره عمر فاروق هم و، جانان په نوم دغه کس چې و هغه هم و او عبدالهادي په نوم کس هم و او د دې نه علاوه نور کسان وو. تقریبا 12 کسان مونږ چې ټرېننګ وشو. ټرېننګ نه بعد کې مونږ 4 کسان یې جدا کړو کوټه دننه کوټې ته کمرې ته. اول ته چې دی سلمان په نوم باندې کس هم راغلی ناست و چې اقتصادي مسؤل دی او عبدالبصیر په نوم باندې کس چې و دی هم هلته و چې دا زموږ چې دی د 8 بجو نه بعد چې سهار 8 بجو نه بعد تر غرمې 12 یوې بجې پورې به دا هلته موږ سره و او ورته بیانات کول او دا ذهنیت پرې زموږ اړول. نو هغې دواړه هلته ناست وو. عبدالمنان ملا هم راغی کېناست وو. مونږ 4 کسان یې کېنولو او مونږ کې یو دانه چې دی دا جانان ته ویل چې ته به چې دی جیکټ ته استعمالوې ستاسو کارنوایي چې ده هغه په کراچۍ کې ده تاسو هلته کارنوایي کوئ نو ستاسو کې دا یو کس چې دی جانان دا به جیکټ استعمالوي او دا ستاسو درېیمه چې تاسو به داخل د
ساحل شکل کې تاسو کارنوي د داخلي موږ دا یو لیپټاپ باندې نقشه راوړل دي رینجر کوارټر نقشه راوړل چې تاسو دا ساحه ده او بیا موږ یو نمبر راوړو چې دا د کراچۍ کې کوم کس یو کس په تاسو سره ملاوي هغه تاسو اسلحه هم راوړي هر څه به تاسو جیکټ هم راوړي اسلحه هم راوړي هغه ده هر څه به تاسو برابري هغه نمبر موږ ته راځو یو موبایل راوړو څلور کسانو او بیا یې د سلیمان سلمان کوم چې کوم کس اقتصادي مسؤل هغه موږ ته یو کم بیا یو روپۍ راوړو بیا موږ رخصت کړو موږ عبدالمنان مولا په ګاډي کې کېنولو او په عمومي روډ ته راوستو عمومي روډ ته چې راووتو نو دې یہ آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے افغانستان میں افغان باشندوں کو منتخب کر کے مولک ہتھیاروں کی تربیت دینے کے بعد پاکستان میں دہشت گردانہ حملے کے لیے تیار کیا جاتا ہے. اب میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ سارے دہشت گرد افغانستان سے پاکستان کس طرح پہنچے. 4 افغانی دہشت گردوں کا گروہ افغانستان کے اندر مختلف علاقوں سے نقل و حرکت پاکستانی حدود کے اندر داخل ہوا. آپ یہ رودات بھی ساری دہشت گرد عثمان کی زبانی سنیں. جلال آباد ښار د شمشي 11 بجې یا 12 بجې وي د دې ځینې موږ روان سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.